بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول ملګري به ښه وي. مایکروسافټ ورډ ته رالمه. فایل ټایپ، انفو کمانډ، prepare for sharing. Prepare for sharing کې موږ ته څه وایي؟ Before sharing this file, be aware that it contains document properties in author's name. check for issue ته راځمه. دې کې مثلا نمبر 1 inspect document دی. فار ایگزامپل تاسو بعضې وخت یو چا نه لیټر حاصل کو 200 پیراګراف ما په دې کې لیکلي دي. ته چې فار ایگزامپل دې کې زه ګورم چا خو به ټیکس نه وي هایډ کړی، یا فار ایگزامپل چا خو به ټایټل نه وي ورته ورکړی، هیډر به نه وي ورکړی، فوټر به نه وي ورکړی. همدغه شان څه پټې پټې خبرې چې په دغه ډاکومنټ کې موجود وي ته کولی شي هغه انسپیکټ ډاکومنټ د تھرو نه وګوري. انسپیکټ وایي پلټنې ته، تفتیش ته ویلی شي. صحیح شوه. فایل ته رالمه، انسپیکټ ډاکومنټ باندې ما کلیک وکړو، خو ته به اول دا فایل سیو کړي. دا فایل به تا سره اول سیو وي که نه، ځکه چې ته کوم فایل اوپن کړي چې کوم سیو دی تا سره موجود در سره دی. فار ایگزامپل دې ته ما نوم ورکړو بوک، سیو مې کړو. فایل ته رالمه او دې کې رالمه انسپیکټ ډاکومنټ باندې ما کلیک وکړو. دې کې ما سره ګوره کمنټ دی، کمنټ ګورې، ډاکومنټ ګورې، څه شی ګورې ته په دې کې. دا انسپیکټ باندې به کلیک کوو، هر څه یې ماته چیک. خو دې کې چې کوم ټیک دی، ټیک مطلب دا دی چې دغه خبرې دی ورته نه دي ورکړي، دې کې څه مسله نشته دی. تا ته وایي چې د کس پراپرټي ورته ورکړې ده، پرسنل انفارمیشن یې ورکړي دي. که ریموف آل باندې دې کلیک کړه، پراپرټي به هم ریموف شي. کوم ځای نه پراپرټي ورکړې ده دا کلوز کا، ته به اوس راشي پراپرټي ته، ایډوانس ته راشه. تا ته وایي چې دې کې دغه پراپرټي کې خامخا یو باکس ډک دی، تا ته وایي چې دې دا ورته ورکړې ده. یو خبره مانه پرون پاتې وه انفو کې. خبره دا وه چې کله تاسو انفو ته راشئ، انفو کې ماته د دغه ډاکومنټ په اړه باندې پوره انفارمیشن راکوي، یا زه کولی شم چې د دغه په اړه باندې انفارمیشن چینج کړم. لکه د دغه پات انفارمیشن اباوټ بوک. بوک مطلب دا دی چې د دې فایل نیم دی، انفارمیشن معلومات ته ویلی شي. دغه باره کې چې کوم معلومات یې مسره ته لاندې موجود دي. بیا زه رالمه بل کمانډ مسره چیک اکسیسیبیلیټي دی. اکسیسیبیلیټي مطلب دا دی چې فار ایگزامپل زه دغه کتاب شیر کومه، ملګرو سره شیر کومه، یا فار ایگزامپل ویب سایټ ته اپلوډ کومه، نو زه ګورم چې آیا په دغه ډاکومنټ کې د لیدلو څه مشکلات شته که نشته. که څوک دغه ډاکومنټ ګوري آیا هغه ته به څه مشکلات پیښیږي که نه به ورته پیښیږي. چیک اکسیسیبیلیټي باندې به تاسو کلیک کوئ. تاسو ته څه ولیکو؟ انسټرکچرډ ډاکومنټ دیس ډاکومنټ. دا مې فار ایگزامپل کلوز کړو. زه راځم هلته ورته یو شیپ راولمه، تاسو ته به اوس معلومات وشي. تاسو وګورئ چې دغه ډاکومنټ ته ما څه شی نه دی ورکړی. رایټ کلیک ور باندې کوم، فارمټ شیپ ته راځم. دې کې ما آل ټکس ورته نه دی ورکړی. دا آل ټکس چې کله تاسو ورته ور نه کوئ نو تاسو ته به خامخا دغه مشکل لولي، ځکه چې کله چې تاسو دا فایل شیر کوئ دې باندې چې کله یو څوک داسې ودرېږي نو دې ته خو هغه انفارمیشن به نه شو کېږي که نه. کله چې دا موز ور باندې داسې موو کړي نو دې ته چې هغه انفارمیشن راځي دې ته وایي آل ټکسټ. لکه دغه شان کله چې زه په یو کمانډ باندې ودرېږم نو ماته پاپ اپ ټکسټ راشي، دې ته وایي آل ټکسټ. زه راځم فایل ته، زه څه مشکل دی ماته به دې کې چیک اکسیسیبیلیټي باندې به زه کلیک کړم. ګوره ماته څه شی وایي؟ میسنګ آل ټکس. آل ټکس یې نه دی ورته ورکړی. او بله خبره چې ده آبجیکټ ناٹ ان لاین، دا په لاین کې نه دی، دې نه شاته ټکس پټ دی. ته به دا لاین ته راولې. څنګه به لاین ته راولې؟ چې کله تاسو شیپ باندې ودرېږئ دلته ما سره یو فارمټ ټیب راشي. فارمټ ټیب باندې به تاسو کلیک کوئ، رب ټکس ته به راشي، دا به ان لاین ویت ټکس ورته والئ. اوس تا ته ګوره هغه یو آپشن ختم شو. بیا زه اوس دې باندې زه رایټ کلیک کوم، فارمټ شیپ ته راځم. دې کې آل ټکس کې فار ایگزامپل ورته ورکوم شیپ، ګورې هغه آپشن هم راته ختم شو. ډسکرپشن هم ورکولی شي، مای شیپ کلوز. صحیح ده. اوس چې کله یو څوک په دې باندې داسې موومنټ کوي نو دې ته به هغه لیکي ښکاري چې کله تا دا شیر کړی وي. هیله کوم چې په دې باندې هم پوه شوي یاست. نیکسټ کمانډ ما سره څه شی دی؟ چیک کمپیټیبیلیټي. چیک کمپیټیبیلیټي مطلب دا دی اوس خو ما سره 2010 آفیس انسټال دی. زه یم فار ایگزامپل همدغه فایل زه رالمه، یو ملګری له ما څخه غواړي هغه سره په سیسټم کې 2003 آفیس انسټال دی، یو سره 2000 آفیس انسټال دی. نو هغه ته آیا څه مشکل پیښیږي که نه پیښیږي؟ دغه فایل چې کله زه هغه ملګري ته ورکړم هغه ته به څه مشکل پیښیږي که نه به ورته پیښیږي؟ ته راشه فایل ته، چیک کمپیټیبیلیټي باندې به کلیک کړي. چیک کمپیټیبیلیټي باندې چې کله تاسو کلیک کړو، شیپس ان ټکسټ باکس ویل بی کنورټ ټو افیکټ اویلیبل ان دیس فارمیټ. صحیح شو. ګوره تا دلته څه انتخاب کړي دي؟ ټولو دې انتخاب کړي دي. ورډ 2001 چیک ایسته کا، تا ته وایي چې هېڅ مشکل نشته دی. دې نه کلیک ایسته کا، تا ته وایي چې دې کې دا مشکل دی. ښه،
اوس به زه راشم دې کې خو هېڅ مشکل نه و ځکه چې 2003 افیس کې هم شیپ شته دی او ټکس پکې هم شته. صحیح ده. 2007 او 2010 او همدارنګه 2010 پلس کې چې کوم دی د کې سمارټ آرټ نیو کمانډ راغلی دی چې دا په 2003 افیس کې 2000 افیس کې دا نو موجود. زه رالم فار ایگزامپل دې دپاره ما دا ورته واخیسته دا مې راوست. دې کې مې فار ایگزامپل څه ولیکو خو دا 2003 افیس کې نه و. زه ورته وایم چې دغه فایل 2003 افیس ته زه وړم آیا هلته به کار کوي که کار به نه کوي. یا فار ایگزامپل ما شیر کو نورو ملګرو دا ځان ته کاپي کو ځان ته ډاونلوډ کو هغو ته به دا کار کوي که کار به ورته نه کوي. چې کمپیټیبلټي باندې به تاسو کلیک کوئ ګوره تاسو ته څه وایي سمارټ آرټ graphic will be converted into a single object that can't be edited in the previous version of Word. چې کله تاسو 2003 افیس ته دا ویسئ یا 2000 افیس ته ویسئ یا 97 افیس ته ویسئ په هغې کې به ایډیټینګ نه کېږي. دا به یو تصویر ته چینج شي لکه یو تصویر چې صحیح شو. زه یم 2007 افیس کې وګوره 2003 ونیوي نو به کلیک کې ایسته کې تا ته څه وایي چې دې کې هېڅ مشکل نشته دی هېڅ ایشو په دې کې نشته دی. واپس راشه دې کې کلیک ولګوه 2001 کلیک ایسته کړه تا ته څه وایي تا ته دا وایي چې کله ته دغه فایل 2003 افیس ورډ کې اوپن کړي نو تا ته به دا یو تصویر ته به چینج شي یو آبجکټ ته برته چینج شي چې دغه لیکل به پکې نه چینج کېږي. صحیح شو. دلته یو آپشن دی موږ سره چیک کمپیټیبلټي وین سیوینګ ډاکومنټ. دغه آپشن ما ته راکوه چې دا کوم اوس مونږ ته ښکاري چې کله زه سیوینګ کوم کوم کې سیو کوم 97 to 2003 کې ونیوي نه 2003 پورې چې کله زه به دې کې سیو کوم نو ما ته به میسیج راکوي. زه راځم فایل ته سیوز باندې کلیک کوم دې کې ما څه واخیستو ورډ 97 2003 ډاکومنټ دا ما ورته واخیسته ډیسکټاپ مې ورته انتخاب کړ سیف. ګوره ما ته هماغه میسیج راکړه که راته رای نه کړ که دې نه زه کلیک ایسته کړم او بیا هلته لاړ شم سیف کوم نو ما ته به دا میسیج نه راکوي. صحیح شو. دا مې کینسل واخیست. هیله کوم چې په دې باندې هم پوه شوي یاست. نیکسټ ما سره بل څه شی دی ورژنس کې ما سره یوه خبره ده ریکور انسیف ډاکومنټ. دلته یو بل آپشن موږ سره هم راځي ریکور انسیف ډاکومنټ. د معنا دا ده چې کله تاسو یو فایل ډیر وخت اوپن کوئ هغه بای ډیفالت خپله سیف کېږي چې تاسو یې سیف هم نه کوئ. مایکروسافټ آفیس دې ته یو ټایم ورکړی دی چې په هغه مخصوص ټایم کې دا خپله اټو سیف کېږي. کله چې هغه سیف شي او فار ایگزامپل تاسو باندې بجلی لاړه یا فار ایگزامپل تاسو دا فایل سیف نه کو کلوز هم کو ډونټ سیو هم واخیسته نو دا مایکروسافټ آفیس یعنی مایکروسافټ ورډ دا ځان سره خپله سیف کوي. کوم ځای کې سیف وي هغه فایلونه هغه انسیفډ فایل هغه دې ځای کې سیف وي. دې باندې به تاسو کلیک کوئ تاسو ته وایي چې یو فایل هم سیف نه دی. 10 منټو کې دا فایل خپله سیف کېږي. کوم ځای نه ښکاري فایل ته به راشئ آپشنس باندې به کلیک کړئ دې کې به سیف باندې کلیک کړئ. چې کله مو سیف باندې کلیک کړو سیف اټو ریکور انفارمیشن ایوری 10 منټس د به دې کې ورته 1 منټ والا ما دا به اوکې کلیک کړم او چې زه کنټرول ډبلیو کلیک کړم کنټرول ان زه چې کله راځم فار ایگزامپل 1 منټ چې وځي نو دا فایل به خپله سیف شي. دې ځای کې یو پروسس هم کېږي. صحیح ده. کله چې 1 منټ پوره کېږي نو دې ځای کې پروسس هم کېږي نو دې وجې نه اټو سیف کېږي. فایل ته زه رالم ګوره اوس ما ته څه ولیکه دویم آپشن ما ته راغی ډیلیټ آل انسیف ډاکومنټ. زه چې ګوره دلته رالم نو ما ته څه وایي چې یو فایل هم نشته دی خو چې کله زه ورته وایم کوم فایلونه چې ما نه دي سیف کړي وینورډ سیف کړي دي هغه ټول دې ما ته ریموف شي. ډیلیټ آل انسیف ډاکومنټ باندې به تاسو کلیک کوئ. ګوره اوس یو فایل ما ته سیف شو که سیف نه شو 1 منټ یې ووته دا مې فار ایگزامپل کلوز کو صحیح شو. بیا زه اوس رالم دې ته اوس که زه فایل ته راشم انفو او دې باندې کلیک کړم نو ما ته به اتومیټیکلي خپله سیف شوي دا ګوره تاسو ښکاري که نه ښکاري خپله راته راغی. دا مې اوپن باندې کلیک نو ما ته هماغه لیکل خپله راغله. صحیح شو. سیوز باندې کلیک کې تاسو ځان سره دا سیف کولی هم شي. بیا زه فایل ته رالم زه ورته وایم چې ګوره سیوز ما دلته اوس راغی. صحیح شو. دې باندې زه بیا کلیک کوم تا ته وایي چې بل خو بنې نه بل سره نشته. کنټرول ډبلیو کلوز کنټرول ان نیو فایل ته رالم ډیلیټ آل انسیف ډاکومنټ یس اوس به تاسو سره یو هم دلته نوي موجود ټول ما ډیلیټ کړ. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره پریپیر فار شیرینګ ان ورژنس